نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت جل وعلا د ټول اول د خپل نور نه زما نور پیدا کړ بیا هغه نور الله رب العزت جل وعلا په قدرتونو باندې چته غختل په ټول کائناتو کې هغه مبارکو دور کولو او ګرځېدلو پکې دا د هغه وخت خبره ده چې نبی فرمایي چې هغه وخت چې لم يكن في ذلك الوقت لوح نه لوح موجود ولا قلم نه قلم ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء نه ملك نه اسمان نه زمين لا شمس ولا قمر نه وقت النور نه سپوږمۍ نه انسانانو نه جناتو د کائنات یو ذره موجود نه و یو د خدای پاک خدای و ذات با برکات د پروردگار عالم او ذات با برکات نه بعد دیم نمبر نور محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا په کائنات کې موجود وو نو معلومی کی دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه مبارک ذات هغه ذات منبع د کائنات دا هغه ذات چې مرکزی کائنات ته هغه ذات ته چې سبب وجود کائنات ته سبب تخلیقی کائنات ته سبب د دې کائنات چې کوم وجود او کوم حسن او جمال دی د دې تمام سبب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ذات بابرکات ته آقا مدنی جانان فرمایي اول ما خلق الله نوري کائنات کې د ټول اول د کوم یو شی تخلیق شوی دی نو هغه تخلیق نبی علیہ السلام فرمایي چې نوري هغه زما د نور شوی دی انا من نور الله وكل الخلائق من نوري زد الله د نور نعمت د الله د نور نه زما تخلیق شوی دی او دا څومره کائنات چلی دا د الله رب العزت جل وعلا زما د نور نه پیدا کړی دی په دلائل الخيرات کې دا حدیث مبارک موجود دی دغه امام زین العابدین د خپل والد گرامینا حضرت امام حسین حضرت امام کربلا امام حمام شہید کربلا سید الشہداء اہل الجنہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال كنت نورا بين يدي ربي قبل خلق آدم ب14,100 عام حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې الله رب العزت جل وعلا دا آدم علیہ السلام د پیدایشنا سول زر کال وړاندې الله رب العزت زمان نور پیدا کړي هو دا آدم علیہ السلام لا نام و نشانم نو چې الله رب العزت جل وعلا نبی کریم علیہ السلام را پیدا نور پیدا کړي او دا حدیث مبارک په نشر التیب کې اشرف التانوی دیوبندی دا غو کتاب نشر التیب نبی علیہ السلام په سیرت باندې لیکل شوی دی پاره کې دا حدیث نقل شوی دی او اصل د دې زرقانی دی علامه امام زرقانی رحمت الله علیه په اول جلد کې دا حدیث مبارک را نقل کړی دی دا غره ډیرو غټو مستندو چې کوم صحابه کرام دي سلف صالحین دي هغه مبارک دار نقل کړی دی كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد مشهور ومعروف البخاري شریف حدیث مبارک دا موجود دی امام ترمذی را نقل کړی دی مشکات را نقل کړی دی بخاری شریف را نقل کړی دی مشهور ومعروف حدیث دی كنت نبيا وآدم بين الجسد والروح اذا هغه وخت نبی ما چې کوم وخت کې آدم علیه السلام لا د روح او د جسد تر منځو یعنی لا هغه تخلیق نو شوی هغه وخت چې کوم دی الله رب العزت جل وعلا نبی پیدا کړی ما علامہ اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیہ روح البیان کې دغه رنگي علامہ برهان الدین حلبی فسرت حلبیه کې چې دا نبی علیہ السلام په ذات باندې یو کتاب لیکل شوی دی دغه رنگي ډیرو فقهاء او ډیرو مفسرینو د حدیث مبارک را نقل کړی دی چې د جبرائیل امین علیہ السلام نا نبی کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې جبرائیل امین ستا عمر څونه دی یعنی ته څومره وخت دی نو هغه مبارک ورته فرمایي یا رسول الله اندازه کومه ته نه کیږي په دې اسمان باندې یو ستاره براخار کېدا چې هغه یو چمک وهلو رأيته 72,000 مره او هغه چې کوم دی ما 2,000 پیری لیدلې کال کې به یو ځل راخار کېدو او رأيته 72,000 مره هغه ما 2,000 پیری لیدلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یا جبرائیل
وعزت ربي انا ذلك الكوكب. اے جبرائیل امینا دا رب کائنات دا ذات میں دی قسم وی، دا رب دا جلال و دا عزت میں دی قسم وی، آغا ستورے چکم بکال پکال راہ کارا کیدو او دعو یا زرد کرت تالی دلے دے آغا زدن انا ذالک القوقب وتفرمائی چی آغا ستورے چکم بتالی دو آغا ستورے زوما چیز اللہ رب العزت جل وعلا پیدا کرے ما دید وجنا آقا مدنی جانات افضلیت آقا نبی علیہ السلام نورانیت آقا علیہ السلام بشریت دا طول حق دے آقا علیہ السلام دے بشریت تب انکار نشتا بشریت بے مثل و بے مثال بشریت تے نبی علیہ السلام نورانیت دا آقا علیہ السلام دا خصوصیت تے دا آقا علیہ السلام تفسیر کبیر رواخلا او مراغ لکلی دی چی ان نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کان فی جبہت آدم علیہ السلام چی دا آقا علیہ السلام اغزاد تے چی آدم علیہ السلام تے نبوت تاج ور پسر کیدا او دا رسالت سہرہ ور تاچولے کیدا او دا عزت او دا مقام پا اغلوی مرتبہ بانے فائز کیدا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِيَ الْآدَمَ اغلوی تاج ور پسر کیدا نویدا وجداوا چی دا اغب تندی کے اللہ رب العزت دا قائم مدنی جانا نور اخستے ہو دا اغا نور دا وجنا آدم صفی اللہ تم اللہ عزت ورکا اغا نور دا وجنا اللہ تخلیق کائنات مفرمائل او دا اغا نور دا وجنا اللہ رب العزت جل وعلا دا سمر کائنات چلی دیکھ حسن و جمال پیدا کا محدث ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی کہ اول ما خلق اللہ نوری ومن نور خلق جمیع الکائنات ابھی فرمائی کہ اللہ رب العزت جل وعلا مدنی جانان فرمائی اول ما خلق اللہ نوری رب کائنات جل وعلا فجخبل خدایے کے اول تخلیق زما کرے رہے ومن نور خلق جمیع الکائنات او بی اللہ رب العزت جل وعلا بنور مصطفیٰ نباد فدی کائناتو وائد تخلیق اللہ رب العزت جل وعلا اغدا مدنی جانان دا نورنا بیادا نور کائنات پیدا کر دی امام المحدثی مشہور و معروف محدث علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ دا دبر عظیم شخصیت دے اور دا آغا شخصیت دے عاشق رسول دے آغا محدث اعظم دے دا امت آغا عظیم شخصیت دے کہ رب کائنات محبوب مدنی جانان دری اویا پیری پوی خوان نخبل دیدار والا ورکر ہے شخصیت اللہ نے جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ دری اویا پیری ہے نبی کریم علیہ السلام سرا پوی خوان نے ملاقات کرے رہے پوی خوان نخبل دیدار ورکر ہے اگر مبارک فرمائی کہ قال ابن سبع من خصائصه ان ذلہ کان لا یقع علی الارض وانہو کان نورا اگر مبارک فرمائی کہ حضور علیہ السلام پا خصائصو کی دا چی دا نبی علیہ السلام مبارک سورے دا پزمکہ باندے نو پرے ہوتے قال السلام نورانیت باندے اور دلیل پیش کئی چی نبی علیہ السلام مبارک سورے مبارک دمر اللہ قدر کئی دمر اللہ احترام کئی دمر اللہ عظمت بیانی دمر اللہ رب العزت جل وعلا احترام کئی چی دا غید مبارک سورے اغم چکم نے پزمکہ بنا لگی دا یہ دا وجن چی بیدبیو نشی اور مستاخیو نشی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ شیر وی انت الذی اے محبوبہ یا رسول اللہ فداک امی و ابی یا رسول اللہ انت الذی من نورک البدر اقتصبی اور تفرمائی یا رسول اللہ ستازات و اغزات من نورک البدر چسو اللہ سنس کگمئی کا مرنادا اے محبوب اگر رنا ستاد چہرے بدخان دی اغشت دا سو اللہ سمس پگمین چرنا شویدا ستاد چہرے بدخان رنا شویدا والشمس مشرقت بنور بہاکا او کدنور رنادا او دنور دا چمک دمک دے نو دا چمک دمک محبوب ستاد چہرے بدخان پا خاطر باندے دے ستاد چہرے با وجہ باندے دے دید وجنا دیر دیر فقہاو او دیر محدثین و شعراو نبی علیہ السلام ذات بابرکت کے عقیدت و محبت پر زونی قدیبانی پیش کروری قد خلق كل شيء من نوره صلی اللہ علیہ وسلم کما ورد به الحدیث الصحیح نبی کریم علیہ السلام بے شک ہر یوسیس دادا قائم مدنی جانان دا نور اقدس نے پیدا شوئے دے سنگا چپا حدیث مبارک ہو او کم حدیث کی
صحیح روایات کې دارا نقل شوی دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ذات بابرکاتنا الله رب العزت جل وعلا د کائناتو هر ذره پیدا کړی دا صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ته د دې حقیقت اظهر من الشمس او غیغ انگشت بدندان دا قال صلاة و سلام ہر یو خصوصیت تو ہر یو کمال تو ہر یو کمال بے مثالو ہر یو ہنر بے مثالو ہر یو نبی علیہ السلام ذات بابرکت کے شامل خصوصیات اگر بے نظیرو داغی سے مثل با کائنات کے نم ملاوے دو رب کائنات جل وعلا جس طرح اخبر ذات بے نظیر و بے مثال پیدا کرے خپل حبیب آغرنگ بے نظیر و بے مثال پیدا کرے د پار د دې چې په کائنات کې کپس د الله نه د عظمت د مرکز د منبع مرکز د محبت یو ذات موجود دی چې هغه ذات ملعان دی هغه ذات ملجام دی هغه ذات د فریاد زین دی هغه ذات دی چې په هغه قدمونو کې جنتونه دي په هغه قدمونو کې رضا الهی ده په هغه قدمونو کې د دنیا او د آخرت د تمام کائنات موجود وي چې د هغه ځای خیرات ملاویږي هغه قدم د مدینه منوره جانان دی هغه درگاه مصطفی دا هغه درگاه نبی دا چې هغه درگاه دا کوم یو کس ورسېدو الله رب العزت جل وعلا د چانه صدیق اکبر جوړ کړ د چانه الله رب العزت جل وعلا ذنورین جوړ کړ د چانه فاروق اعظم جوړ کړ د چانه سیف الله جوړ کړ د چانه اسد الله جوړ کړ د چانه الله رب العزت جل وعلا دا قدمونه په خاطر باندې عشره مبشره جوړ کړ په جنتونو زیر والله په دنیا کې ورکړ او بیا دا فرمایل الله رب کائنات جل وعلا د محبوب مدنی جانان دا فرمایل چې اے محبوبا او فرمایي د امت ته چې کوم یو انسان د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره مصافحه وکړه وجبت له الجنه چا چې د نبی علیه السلام چې بدعات دیدار وکړه وجبت له الجنه صرف در دې پورې نه عظمت سے دومره دی مقام سے دومره دی شان سے دومره دی چې ورته فرمایي مدني جانانا ستا نبوت ستا رسالت ستا شفقت ستا رحمت ستا کریمیت دا اول د دنیا نه مو چې صرف تخدای پاک خدای وا د مدني جانان ذات چې کله کائنات الله رب العزت جل وعلا پیدا کړ اسمانونو او د سمکو الله رب العزت د سمندرونو الله رب العزت جل وعلا د کائنات ذره پیدا کړ محبوب استاد نبوت خاطرو محبوب استاد نبوت ستا رحمت ستا رسالت او چې کله دنیا نه ستاسو مبارک چهره پر د فرماشي او کله تاسو مبارک خپل منزل او مقام ته ورسیږئ نو بیا فرمایي من زار قبري وجبت له الجنه محبوب ستا مقام دومره ښکته نه دی ستا عزت او عظمت دومره ښکته نه دی بیا فرمایي چې من زار قبري وجبت له الجنه محبوب چې ستا عاشقي ستا روزه نفل راشي ستا روزه مبارک راشي او ستا د شنو جنو په خوا کې تیر شي جنت د باندې واجب وګرځو دا دومره لوی عظمت دا دومره لوی مقام دا صرف او صرف واحد پیغمبر النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ ورکڑے نے مونگ 1,24,000 کم و بیش دا تمام انبیاء دا رسالت دا غی دا نبوت دا غی دا عظمت دا غی دا کریمیت دا غی دا نبوت قائلیو مونگ ہر نبی باندې ایمان لے آمنت باللہ ورسرا اللہ رب العزت پر تمام قطب باندې پر تمام ملائکہ باندې پر تمام رسول باندې لیکن ہر نبی سلام کرے اقال صلاۃ و سلام کرے ہر یو نبی په تاریخ کې کچو نبی د چا تعریف کرے دے یعنی د الله کرے دے کدوین صفت یو نبی خپل نقل کرے دا نو په صفت محمد رسول الله باندې کولو کرے دا ہر نبی صفت کرے دے ہر نبی عظمت بیان کرے دے ہر نبی اخلاق بیان کړی دي ہر نبی بشارت پر کړی دے ہر نبی زیر ور کړی دے او بعض انبیو هو لاسونه پورته کړی دي د مدني جانان ذات کو ډیر ماوعا دے دیر اعلی دے دیر کریم دے موسی کلیم اللہ گورا عیسی روح اللہ گورا اگلی کو دمرا مقام تو ورسیدل و د نبی عظمت په یو داسې بے مثال طریقه بیان کړ چې لاسونه
پورته کړ چې یا رب مونږ دا نه وایو چې مونږ له فضیلت په مثل د رسول الله راکا، مونږ ته عظمت په مثل د رسول الله راکا، مونږ د نبی په مثل کا، مونږ هم دا عظمت ته پوره وسوا. فرمایي نه نه یا الله چې کوم مقام او کوم عظمت د نبی دی یقینا امت ډېر اعلی دی. په ورځ د قیامت باندې مونږ سره د نبوت د نبی د امت په صفونو کې ودرو، هغه په صفونو کې دا عظمت دی. عیسی علیه السلام اخر کې څنګه راځي؟ بطور پیغمبر به نه راځي، بطور نبی به نه راځي، بطور اس نبی نه تشریعی نبی وي نه بغیر تشریعی نبی وي نه بغیر الله کتاب ورکړه د انجیل دوباره چې کوم نه کوي، نه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عاشق او د امتی په تور باندې راځي. هم دغه قران عظیم الشان وړاندې بیان کوي، هم د نبی علیه السلام نبوت وړاندې بیان کوي، به حیثیت امتی به راځي. او دا دعا عیسی علیه السلام په انجیل برنباس کې اوس موجود ده، په 43 نمبر باب کې اوس چې کوم په انجیل برنباس کې دا واقعیتونه چې کوم موجود ده او عیسایان اوس وایي او هغه د خبرې هغه تایید کوي چې او عیسی علیه السلام چې اوس راځي دا د نبی علیه السلام امتی په حیثیت سره راځي. عرض پیدا کولو زموږ د ژوند او زموږ د ژوندۍ اخیری اولنې ابتدایي منبع زموږه مرکز او زموږ د ایمانونو تحفظ دا د آقای مدني جانان ذات با برکات دی، ذات اقدس دی. یقینا چې موږ د خپل وفا او د خپل محبت او د امتیت حق ادا کولو کوشش کوو او غدا دی زموږ منبر او محراب زموږ اجري جمعتونه زموږ سکولونه زموږ کاروبار او روزګار وي زموږ نشیب او فراز شپه ورځي زموږ هر لحظه او هر لمحه دا راکړي جبه د خدای پاک دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان او عظمت باندې همیشه لوړ کړي، دا به داغي په درود باندې همیشه لوندای، دا به داغي د ذات د دفاع لپاره همیشه د لپاره بدل لوندای. کوشش بداوي زموږ استاد چې روزانه د خپل نبی صفات اوري، بیانوي اخلاق اوري، بیانوي بل د مثالونه ور کوي او د خپل نبی چرچا ډیره زیاته کوي. ځکه چې ورفعنا لك ذکرک د هغه نبی چرچا او ذکر دا پروردگار عالم کړی دی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.